د سپیشلی خدای پرنامه زموږ د نن شپې خبري ساعت ته راغلاست. نن یک شنبه د 1400 هجري مریز کال د زمري د میاشتې شپږمه چې د 2019 میلادي کال د جولای میاشتې له 28 نیټې سره سمون خوري. په سر کې هم د مهمو خبرونو غټه کړئ. د امرالله صالح په مشرۍ د زرغون بهیر په دفتر ډله ییز برید له دغې برید تر اوسه روغتونونو ته شپږ ټپیان لیږدول شوي دي. د ولسمشرۍ ټاکنو د کمپاینونو پیلېدل په ټاکنو د څار بنسټونو یو شمېر هېوادوال د کمپاینونو لومړۍ ورځ پیکه بولي. کمیسیون انتخابات امی باور برای مردم ما در انگیزه مردم ما ندادن که مردم باور کنن و کار درست را انجام بدن. رای ما شفاف باشه، مشخص شود که این ملت افغانستان رای داده است. د سولې پر ټینګښت او له فساد سره په مبارزې د نوماندانو ټینګار. جناب استاد محمد کریم خلیلی. انتخابات و دوران کمپاین انتخابات تنها زمینه ای هست که ما میتونیم صدای خود به مردم افغانستان برسانیم. که موږ انشالله و تعالی باورمند یو چې په پاکه یې ګټو بیانو کوڅو ته موزی. کل مردم افغانستان خبر داره که ما تاریخ چند هزار ساله داریم. له امریکا سره تر هوکړې وروسته له طالبانو سره د افغانانو خبرې زلمی خلیلزاد دغو خبرو لپاره په ټولګډونه پلاوي ټینګار کوي. او په عراق کې له داعش سره د همکارۍ په تور د لسګونه تنو نیول کېدل. اوس هم پوره خبرونه. زه فریدالله محمدی یم. په کابل کې د زرغون بهیر په دفتر ډله ییز برید شوی دی. دغه برید نن مازدیګر څلور نیمې بجې شاوخوا کې د څلورمې حوزې د شهید څلور لارې کې شوی دی. د کورنیو چارو وزارت ویان نصرت رحیمی وایي چې لومړی د موټر بم برید په وسیله باندې د امرالله صالح په مشرۍ د زرغون بهیر په یو دفتر ځانمرګې برید شوی او له هغې وروسته بریدګر له امنیتي ځواکونو سره پنیخته شوی دی. آخوا د کورنیو چارو وزارت وایي ښاغلی صالح د برید پر مهال په سیمه کې و خو کوم زیان نه دی ورته رسېدلی. ورته مهال د کورنیو چارو وزارت زیاتوي چې تر اوسه یو بریدګر وژل شوی او جګړه لا هم دوام لري. تر اوسه له دغې پیښې شپږ ټپیان روغتونونو ته لیږدول شوي دي. ورته مهال د روغتیا وزارت چارواکي وایي چې تر اوسه د برید له ځای څخه 15 ټپیان روغتونونو ته وړل شوي دي او دوه جسدونه هم ورسېدلي دي. د ولسمشرۍ راروانو ټاکنو ته نن رسمن کمپاین پیل شو. دا کمپاین به د 18 نوماندانو ترمنځ دوه میاشتې روان وي. یو شمیر هیوادوال او په ټاکنو د څار بنسټونه د ملي شورا غړي د کمپاین لومړۍ ورځ پیکه بولي. د شپې 12 بجې او د ولسمشرۍ د نوماندانو ټاکنیزو ډلو د پلازمینې په بېلابېلو برخو کې د خپلو پوسټرونو لګول پیل کړي. د ولسمشرۍ ټاکنو 18 نوماندانو د زمري په شپږمه ټاکنیز کمپاین پیل کړ چې د وږي تر 30 نیټې به دوام وکړي. په هیواد کې په داسې حال کې د ولسمشرۍ ټاکنو د نوماندانو کمپاین پیل شو چې یو شمیر کابل ښاریان تر اوسه د رڼو ټاکنو پر کېدو باوري نه دي. کمیسیون انتخابات امی باور برای مردم ما د انګیزه مردم ما ندادن که مردم باور کنن و کار درست را انجام بدن. رای ما شفاف باشه، مشخص شود که این ملت افغانستان رای داده است که رئیس جمهور ما تعیین شده است، نه اینکه آمریکا بیا برای ما رئیس جمهور تعیین کنه. د ټاکنیز کمپاین لومړۍ ورځ نه یوازې په کابل بلکې د هیواد په یو شمیر نورو ولایتونو کې هم پیکه وه.
چیزی که وعده میکنم به مردم را عملی بکنم، خیانت نکنم. امروز کمپاین‌های انتخاباتی را فکر کنم آغازش نشسته، اما اصلا رنگ و بویی ندارد. میگرفه ما دولت خیرش نده، میگرفه آرامت. د ملي شورا یو شمیر غړي د ټاکنیزې مبارزې د پیکوالي لامل د ټاکنو پر اونتیا او په خپل وخت د ټاکنو په ترسره کېدو د ولسمشري د ځینو نماندانو بی باوري کړي. کاندیداهای محترم برنامه های بر ملت ارائه بکنن که اجرایی باشه. ما دیدیم که بعضی از کارمندان به حال دولت د اشتراک داشتن، به شمول مقامات و سطح وزیر، که خودش نقض اصول رفتاری و امو قواعد مربوط به انتخابات است که جدن عزیب باید جلوگیری شد. اخوا پر تاکنو سارون که بنسطون وای یو شمیر دولتی چارواکو در تاکنیزو کمپاینونو پا لمره ورز در قانون پر خلاف در تاکنیزو دلو پا غندو که گردون کرده و. عنایت الله حفیظ در ولسمشری زو تاکنو لمرنه نوماندو چه در کمپاین پا لمره ورز یه تر نور وران دیخ پل تاکنیز مبارزه پیل کرده. هغه له خپلو یو شمیر پلویانو سره یو ځای نن خپل ټاکنیز کمپاین د کابل ښار د یو شمیر واټونو په پاکولو سره پیل کړ. ښاغلی حفیظ وایي چې افغانان باید د ټاکنو په ترسره کېدو باوري اوسي، ځکه چې په دوو میاشتو کې د سولې راتګ ناممکنه دی. عنایت الله حفیظ د ولسمشری ټاکنو په لومړۍ ورځ خپله ټاکنیزه مبارزه پیل کړه. هغه له خپلو پلویانو او د ټاکنیزې ډلې له غړو سره د کابل ښار د ځینو برخو په پاکولو کې برخه واخیسته. ښاغلی حفیظ وایي افغانان باید د ولسمشری ټاکنو پر کېدو باور ولري. انتخابات و دوران کمپاین انتخابات تنها زمینه ای هست که ما میتوانیم صدای خود به مردم افغانستان برسانیم. مردم افغانستان از جهت آبادی و جهت صفایی و جهت صلح و آرامش دعوت بکنیم. این بزرگترین فرصتی هست. عنایت الله حفیظ وایی صلح باید په لومړی توپ کې وي، خو باید ولسمشری ټاکنې د بی ثباته صلح قربانی نشیم. صلح خوب است که با انتخابات یک جای پیش بره. حالی که مبارزات انتخاباتی شروع شده، ما نمیتوانیم در دو ماه با صلح واقعی به برسیم. خغل افیزی تاوی لیداری فساد نشیتو که ده بشری قنون لسرغرون که سر مبارزه واقعی سولی تا درسیدو لپرست ده زمین برابرول او ده ترهگری پوران ده مبارزه ده غد تاکنیز دلی مهم پرگرامو ندیم. یکی یک اشر عمومی داشته باشیم و خدمت واقعی را برای مردم ثابت بکنیم که ما به شکل عملی برای مردم خدمت میکنیم. خپل لمرانه کمپاین لدست خلق و علاقی نشروع کچه اگه هم دیر غریب فرواره او دیر تمدونه لپشرفت لری منطقه ده. د ولست خادمینو ټاکنیزه ډله له نورو انتخاباتي ډلو غړي د ټاکنیزو مبارزو پر مهال خلکو ته ستونزې جوړې نه کړي. د ولسمشریزو ټاکنو نوماند محمد اشرف غنی وایي چې یوازې حکومت له طالبانو سره د سولې هوکړې صلاحیت لري. ښاغلی غنی دوهم نوماند و چې نن یې خپل ټاکنیز کمپاین پیل کړ. نوموړی وایي چمتو دی چې افغانستان ته حساب ورکړي او د هغې وخت هم رارسېدلی چې طالبان هیوادوالو ته حساب ورکړي. ښاغلی غنی وایي که طالبان د سولې لپاره د برابر شوي فرصت نه ګټه وانخلي پښیمانه به شي. نوموړی ژمنه کوي چې د دولت جوړونې د نیمګړي فصل بشپړول، اقتصادي خپلواکي او د قانون اجرا او عملي کول به یې د بریا په صورت کې له مهمو پروګرامونو څخه وي. د ولسمشری د ټاکنیز کمپاین په لومړۍ ورځ محمد اشرف غنی دوهم نوماند دی چې خپل کمپاین پیلوي. ښاغلی غنی وایي د ولسمشری ټاکنو د نه کېدو په اړه شکونه سم نه دي. هغه ټینګار کړی په ټاکنو به معامله ونه شي. راسئ که په پاکه موږ ګټله، موږ به مبارکي درکړو، خو که موږ انشاءالله او تعالی باورمن یو چې په پاکه یې ګټو، بیا نو کوڅو ته مه وځئ. بیا مه وایئ چې دې دپاره څه تهدیدات کوو، امتیازات راکوئ. دولت ساستیم چاته امتیاز نه ورکوئ.
په دې لړ کې د دغه پروګرام یو برخوال لاغې وروسته چې د ښاغلي غني ژمنې یې دوکه ورکوونکي وبللې د ولسمشرۍ د ساتونکو له غبرګون سره مخامخ او په زور له تالار وویستل شو. محمد اشرف غنی خپلې وینا ته دوام ورکړ او وی ویل یوازې حکومت کولی شي چې له طالبانو سره خبرې وکړي. فرمایشي اشخاص د افغانستان نه استازیتوب نسی کولای. چاچاکلی دی که خانه خوب خیلی دا به خیلی خانان چا جور کری دا به ولس ولس مشران دا وایی ولس مشران چا جور کری دا به واقع استازی چوک تا کلی دی. د امنیتي او دفاعي ځواکونو ځان بساینه په هیواد کې د 300 جماعتونو جوړول، د دولت جوړونې د نیمګړو کارونو بشپړول او د قانون پلي کول د دولت جوړونکو ټاکنیزې ډلې مهم پروګرامونه دي. که خدای ناخواسته خدای ناخواسته واک و قدرت به تقسیمگرا برسه. محمد اشرف غنی وایي لاغه سره د یو شمیر سیاستوالانو د مخالفت لامل دا دی چې د دوی زامنو ته سفارتونه او تحصیلي بورسونه نه دي ورکړي. نوموړی زیاتوي هغه کسان چې له دولتي چوکیو شتمن شوي باید ووایي چې دا پیسې یې له کوم ځایه کړي. له بلې خوا د ولسي جرګې ټاکنو یو شمیر معترضو نوماندانو د ولسمشر غنی د ټاکنیز کمپاین غونډې ته نږدې اعتراض وکړ. دا حکومت اجرایه رئیس او د روانو ټاکنو نوماند عبدالله عبدالله د خپل ټاکنیز کمپاین په لومړۍ ورځ وایي چې له ده سره د ملي جنبش او ملي وحدت د ګوندونو یو ځای کیدل پر روانو ټاکنو کې د ده د بریا لامل کیدای شي. ښاغلی عبدالله وایي چې په دغو ټاکنو کې د نوي ملي جبهې رئیس انورالحق هادي هم له دوی سره دی چې د بریا په صورت کې به د دې ډلې د اجرایه ریاست دنده پر غاړه ولري. دغه ټاکنیز ډله له ولسمشر نه په توندې نیوکې سره وایي چې د خلکو په ژوند کې بدلون نه دی راغلی. د اجرایه رئیس عبدالله عبدالله په مشرۍ د ثبات او همپالنې ټاکنیزه ډله په دغو انتخاباتو کې له ملي جنبش او اسلامي وحدت ګوندونو سره یو ځای سوې ده. ښاغلی عبدالله وایي د نوې ملي جبهې رئیس انورالحق احدي هم له هغه سره دی او له همدې امله یې په ټاکنو کې بریالیتوب حتمي دی. کل مردم افغانستان خبر داره که ما تاریخ چند هزار ساله داریم. کلگی خبر داره که امان الله غازی چی کرده، دیگه کس چی کرده، آل خو گپ به شاعرام رسیده، خودم میراثدار مولانا و بیدلم مردم میگن. خواهم کمترین احترام به مو شخصیت ها همیست که مثلا مولانا امو شعرش آدم درست بخانه. این نفر مریض است، باز یک دو سه ماه بعد چهار ماه بعد میمرم، من خودم رئیس جمهور میشم. ښاغلی عبدالله پرته له دې چې د خپل ټاکنیز سیال محمد اشرف غنی نوم واخلي په کنایو سره د هغه پر کړنو او څرګندونو نیوکه کوي. امروز یک کس د یکی از کمپاین های انتخاباتی نام نمیگیرم، چرا که کمپاین ها هنوز که گرم نشده. یک جوان صدا کرد که دروغ میگی تو، دهنش بستن و یک پی پی اس مشهور مثل گپ افشا شد. دغه ټاکنیز ډله له فساد سره پر مبارزې د ملي یووالي پر رامنځته کولو او د خلکو په ژوندانه کې د بدلون پر راوستو ټینګار کوي. از نام جوان و از نام زن استفاده سو صورت میگیرد. از طرف حلقه حاکم در حکومت اولین اصلی که به آن توجه اساسی خواهد داشت وحدت ملی در افغانستان خواهد بود و این وحدت ملی به وجود نمی آید مگر از طریق مصالحه و سازش میان جریان های مطرح سیاسی. ښاغلی عبدالله دا مني چې د ملي یووالي حکومت په 50 کلونو کې یو لړ بریاوې او نیمګړتیاوې لرلې او د هغه په وینا ځینو مسلو حکومت ولی د افغانستان سیاست ملي یووالی او د افغانانو عزت او اعتبار ته زیان رسولی دی. نور خبرونه هم لرو خو تر لنډې دمې وروسته.
بهرنی خبرونو ته خر اخلاص د عراق امنیتی ځواکونه د داعش ضد عملیاتو د دوهم پړاو په پای کې وایي چې د دغې ډلې لسګونه کسان نیولي او د بغداد کار شاوخوا یې له دغو کسانو پاکه کړې ده. دغه عملیات له تیرو دوو اونیو څخه پیل شوي وو او موخې د بغداد کار په شاوخوا کې د داعش ډلې د پاتو جنګیالیو له منځه وړل دي. عراقي چارواکي وایي چې په دغه هیواد کې د داعش ډلې له بشپړې ماتې سره سره یو شمیر داعش جنګیالي اوس هم د بغداد په شاوخوا او د دې هیواد په لرو پرتو سیمو کې پټ شوي دي. د بغداد په وخت د سهار په اتو بجو د عراق د چټک غبرګون یو شمېر پوځیان تکریت ښار ته نږدې التارمیه سیمې ته د عملیاتو لپاره ځي. په وروستۍ میاشت کې له دې سیمې د داعش لخوا د هوان ګولیو د ویشتلو او مین ښودلو رپورټونه ورکړل شوي دي. په استخباراتي معلوماتو کې په دغه کلي کې د داعش د درېو غړو د فعالیت خبر ورکړ شوی او له همدې امله دغه پوځیان د سیمې کورونه تلاشي کوي خو کوم شکمن کس نه پیدا کوي. د فدرال ځواکونه ولسي پاڅون کوونکو په مرسته د دې سیمې امنیتي وضعیت ښه شوی او خطرونه له منځه تللي دي. عراقي ځواکونه له دوو اونیو راهیسې د بغداد ښار په شاوخوا او له سوریې سره د عراق په سرحدي سیمو کې د داعش پر خلاف عملیات پیل کړي دي. په دغو عملیاتو کې تر اوسه په لسګونه شکمن کسان نیول شوي دي. الداعش اختار هاي المناطق سرحدي سیمه د جغرافیایی او دیموګرافیکی ځانګړتیا ولامل غوړه کړی او د امنیتی ځواکونو له مرکزونو د دوه سیمو له واټنه ګټه اخلي. د دوی پټنځایونه په پراخ او لري پرتو سیمو کې دي. د عراق حکومت دوه کاله مخکې په دغه هیواد کې د داعش ماته اعلان کړم خو خبرداری ورکړ چې تر اوسه هم د دغې ډلې ځینې پټې ډلګۍ شته. له هغه وخت راهیسې د عراق پر امنیتي ځواکونو د داعش پر زرګونه بریدونه په تېره بیا په لرې پرتو سیمو کې شوي دي. اقتصادي خبرونو ته ښه راغلاست. د پروګرام له مخې په افغانستان کې د ټاپي پروژې د عملي کولو لپاره لومړني کارونه له کومې امنیتي ستونزې پرته پرمخ روان دي. د قانون وزارت وایي چې په افغانستان کې د دغې پروژې لومړني کابو 90% کارونه مخته تللي دي. دا په داس حال کې ده چې په دې وروستیو کې پاکستاني رسنیو د دغې هیواد د لوړپوړو چارواکو له قوله ویلي وو چې په افغانستان کې د ناامنیو له امله چمتو نه دي چې په دغې پروژې کې برخه واخلي. د کانو پټولا مزارت وایي چې د ټاپي پروژې پر وړاندې هیڅ ستونزه نشته او د دې پروژې لومړني کارونه د هغې د مهالویش له مخې پر مخ روان دي. د دغه وزارت وایند پاکستاني رسنیو د وروستیو رپورټونو په غبرګون کې چې ګواکې پاکستان په ټاپي پروژه کې د کار دوام کړی وړ نه دی. وایي په ټاپي پروژه کې لوی پریکړې په دې پروژه کې د شاملو هیوادونو په کچه کېږي او یو هیواد په یوازې سر دا کار نشي کولای. هممهاله که چیرې پروژه کې یو هیواد غواړي چې د پروژې د تعهداتو نه وځي په دې برخه کې به تصامیم د بین الحکومتي تعهداتو په اساس او د قراردادونو په اساس او همداشان د سترو پروژو د مدیریت یو برخه چې په دې برخه کې حقوقي برخه ده به تصامیم نیسي. په دې وروستیو کې پاکستاني چارواکو د پاکستان د لومړي وزیر له خولې لیکلي دي چې په افغانستان کې امنیتي ستونزو ته په پام سره پاکستان نشي کولی په افغانستان کې د پروژې لوی امنیتي خطر پر غاړه واخلي. بلخوا په هیواد کې د قانونو د برخې یو کارپوه د پاکستان د خبرې په دې پروژه کې د امتیاز اخیستل ګڼي. هوایي افغان حکومت باید په هر پړاو کې د پروژې د کار د پرمختګ په تړاو نړیوالو ته کره معلومات وړاندې کړي. پاکستان په خوبي واقف به یست که در بخش پاسخگویی به ضرورت های انرژی خود نمیتونه بسیار شدید با پروژه تاپی مخالفت بکنه. وضعیت امنیتی که بهانه شده فعلا یه وضعیت امنیتی در سابق هم به همین شکل بود. د ټاپي پروژې له مخې به د ترکمنستان تر 1 میلیارد متر مکعب ګاز افغانستان، پاکستان او هند ته ورسیږي او دا نلیکه د 1800 کیلومتر په اوږدوالي سره په څلورو هیوادونو کې غځول کیږي او د ورکړل شویو معلوماتو له مخې د دې نلیکې یوازې 1800 کیلومتره د هیواد تر یوه بریده ناامنو سیمو کې غځول کیږي. نور خبرونه تر لږ ځنډ وروسته.
د خبرونو دوام د سوداګرۍ او صنایع خونه د ولسمشریزو ټاکنو لپاره د کمپاین پیل د کاروبار د ښه کېدو لپاره ګټور بولي او وایي چې نمایندان باید له کورنیو شرکتونو د خدماتو څخه کار واخلي. د دغو ادارو مسؤلین وایي چې ټاکنو کمپاین کولی شي د لنډ مهال لپاره په کاروبار مثبت اثر وکړي او باید په دغه برخه کې لګیدلې پیسې د هیواد اقتصاد ته جذب شي. د کابل ښار یوه لویه چاپخونه د دې چاپخونې خاوند وایي چې د ولسمشرۍ ټاکنو د نوماندانو د کمپاینونو له پیلېدو وړاندې د دغو نوماندانو د پوسټرونو د چاپ د تړونو د اخیستو لپاره لازم چمتووالی نیولی و، خو د ده په وینا تر اوسه د دوی بازار سوړ دی. یک تعداد ستادهای انتخاباتی مراجعه کردن، تیمای انتخاباتی مراجعه کردن وقت کارهای چاپیشان. ما بهشان نرخ دادیم، یا حدود تقریبا بیشتر از 5 میلیون تاپچه ضرورت داشتن و بیشتر از 4-5 میلیون پوستر ضرورت داشتن. وقتی که نرخ دادیم یا از لابلای صحبتهایشان قسم معلوم شد که یا میخوان به خارج از کشور چاپ کنن. د سوداګرۍ او صنایعو خونه وایي چې ټاکنیز کمپاینونه به دلیل عمل شي څو هغه پیسې چې کارت یې نه اخیستل کېږي بیرته د هیواد اقتصاد بازار ته ولویږي، خو په هغه صورت کې چې د ولسمشرۍ ټاکنو نوماندان د کورنیو شرکتونو خدمتونه وپیري. تا زمانی که این کمپاین ها ادامه داشته باشه، حد حقلش برای مردمی که بیکار بودن زمینه های کار مساعد میشه و اوید از کارخانه های چاپ ما که کمتر کار داشتن و یا کار نداشتن فعلا به خاطر عموید اوراق و اوراق تبلیغاتی که هم خرد و بزرگ هستن با باید نصب شوند، به خاطر از او به خاطر چاپش مصروف میشن. خدا کنه که این کاندیدا مکملا چاپ خود در داخل کشور انجام بدن. مکلفیت و مسئولیت شهروندی دارن که در داخل افغانستان اینها را به چاپ برساند، چون مطابع بزرگ، مطبعه های بزرگ در افغانستان فعالیت داره، اونها باید برشان کار شود، اونها میلیون ها افغانی و میلیون ها دلار سرمایه گذاری کرده. در ټاکنو خپلواک کمیسیون د ټاکنیزو کمپاینونو پر مهال د ولسمشرۍ ټاکنو د هر نوماند لپاره د لګښت کچه 342 میلیونه افغانۍ ټاکلې ده. د اقتصادي چارو یو شمېر کارپوهان وایي که لږ تر لږه د دغو پیسو نیمایي د هیواد اقتصاد ته جذب شي، دا کار به د هیواد د ملي اقتصاد پر وضعیت مثبت اغېز وکړي. اوس هم لنډه دمه لرو. د خبرونو دوام او ورزو له شریف امیری څخه په کابل کې نن د زرغون بهیر په دفتر باندې د برید پاړه وروستي جزئیات پوښتو. امیری صاحب سلام، ستړي ماسي، وروستي جزئیات څه دي؟ با سلام، بیشتر از 3 ساعت است که هنوز هم درگیری میان مهاجمان و نیروهای دولتی ادامه داره و درست یه حمله درست هنگام آغاز شد که یک موتر پر از مواد منفجره مواد امرایش منفجر می سازه، بعد راه باز میشه بر مهاجمان تا ای که دفتر روند سبز را که بر رهبری امرالله صالح است اوجر آماج قرار بده. تا هنوز هم صدای پراگنده از درگیری میان دو طرف شنیده میشه و نیروهای قطعات سیاریو وارد عملیات شدن و اونا به عملیات ادامه میتن و جزئیات نخستین یه است که تا هنوز 2 تن در این رویداد جان باختن و در حدود بیشتر از 20 تن دیگر هم زخمی شده در این رویداد، اما این آمار نخستین است و احتمال تغییرات در این آمار وجود داره. و در نخست گفته شده بود که آقای صالح هم در این رویداد آسیب سطحی دیده، زخم سطحی برداشته و بعدها تصویرهای از آقای صالح هم پخش شدن که زخمش بسیار سطحی بوده و ما در این سخنگوی تیم دولتساز را با خود داریم که بیشتر از صحت آقای صالح از آقای میپرسیم که وضعیت آقای صالح فعلا چگونه است و در داخل چی میگذارند. بسم الله الرحمن الرحیم، سلام به شما و دیدای تلویزیونتان. چنانچه شما در جریان هستید، حوالی ساعت 4 عصر امروز یک حمله تروریستی بالای دفتر مرکزی روند سبز و همچنان معاون اول تکت انتخاباتی تیم دولتساز جناب آقای صالح صورت گرفت. لیلای هم ساحت زیر پوشش نیروهای امنیتی افغانستان قرار دارد و ما انتظار از این را میکشیم که ساحت تصفیه شود و احوال بگیریم بیشتر از همکارای ما در دفتر.
بسیار تشکر. برمیگردیم به استودیوی مرکزی. کوراباد شریف امیری له تاسو څخه چې وروستي جزئیات مو راکړل. درنو لیدونکو په دې سره خبرونه په همدې ځای پای ته رسیږي. تر بیا د خدای په امان.